ورق وريجي ده دينا نور زيادة كي خدير الناس بوتا لكن ده هو ستارت شو كنا ده الناس بوتا واردن تكي خا خا ده بيل ابتدى ده ده سالة ولا نيو وارد ما بطيع الله ولا نيو خا خير ده الله رحم ده مرگر سر ولاریو دا د دې زې ملګری چې کوم دی نو دا برباری شروع دا د سال اولنې چې کوم برباری دا وا سٹارټ دا یخنی ډیر زیاته دا او دی وای چې دا ډیر زیاته کیږي کنه دې ته شنګلې ټاپ وای کنه ان شاء الله دی او دې کې 10 12 فوټ پکې دا اوس خدا سو کوي دا به اوس راخ کې شو اوس خډې را بکیږي ان شاء الله 13 شروع منګ ان شاء الله تعالی تاسو ته خو دل خپل ویلاګ بدل جوړو او د دې مشران سره ولاړ یو بابا جی ته څنګه بابا جی واره بارا کی سوې برف باری ہوتا وای بوختو کی ہوتا واورا وای بابا جی بکم یو سو خبر وکړی نور تاسو کتلی شئ